زما ګرانو قدرمنو مسافرونو السلام علیکم. یو څو شعرونه درته ډالۍ کوم. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي. دومره زر اشنا د پاسېدو خبرې مه کوه، دومره زر اشنا د پاسېدو خبرې مه کوه، زړه به مې تڼاکې شي د تلو خبرې مه کوه. دومره زر اشنا د پاسېدو خبرې مه کوه او زړه به مې تڼاکې شي د تلو خبرې مه کوه. او لږ را سره کښېنه چې په مینه دې دیدن وکړم، لږ را سره کښېنه چې په مینه دې دیدن وکړم. یو دم دومره زر د بېلېدو خبرې مه کوه، لږ را سره کښېنه چې په مینه دې دیدن وکړم. او یو دم دومره زر د بېلېدو خبرې مه کوه. او خیال کوه چې بیا راته نامه د رقیب وانخلې، خیال کوه چې بیا راته نامه د رقیب وانخلې. بیا زما د زړه د ماتېدو خبرې مه کوه، خیال کوه چې بیا راته نامه د رقیب وانخلې. بیا زما د زړه د ماتېدو خبرې مه کوه. او تا به مرسلین لو د چرې خفه نه کمه، تا به مرسلین لو د چرې خفه نه کمه. ستا ګیلې مې وجنې د ګیلو خبرې مه کوه، تا به مرسلین لو د چرې خفه نه کمه. ستا ګیلې مې وجنې د ګیلو خبرې مه کوه. یو غزل دی. یم محتاج یم غلام ستا د خمارو سترګو، یم محتاج یم غلام ستا د خمارو سترګو. او زګه کوم احترام ستا د خمارو سترګو. یم محتاج یم غلام ستا د خمارو سترګو. او زګه کوم احترام ستا د خمارو سترګو. یوازې زه د زړه سره صفت نه کومه، یوازې زه د زړه سره صفت نه کومه. صفت جیان کوي تمام ستا د خمارو سترګو. یوازې زه د زړه سره صفت نه کوم او صفت جیان کوي تمام ستا د خمارو سترګو. او زکه ګډوډ او تر او تر یم نن مې نه دي څکلي، زکه ګډوډ او تر او تر یم نن مې نه دي څکلي. او زر کوه زر را کوه جام ستا د خمارو سترګو. زګه ګډوډ او تر یم نن مې نه دي څکلي. او زر کوه زر را کوه جام ستا د خمارو سترګو. او په سوچ او فکر کې زه ډوب یم جانانه هر وخت، په سوچ او فکر کې زه ډوب یم جانانه هر وخت. یم د غم بې ارام ستا د خمارو سترګو. په سوچ او فکر کې زه ډوب یم جانانه هر وخت. او یم د غم بې ارام ستا د خمارو سترګو. ګورې چې زه چېرته په خیال کې دې راځم او که نه، ګورې چې زه چېرته په خیال کې دې راځم او که نه. او ما سره فکر وي مدام ستا د خمارو سترګو. ګورې چې زه چېرته په خیال کې دې راځم او که نه. او ما سره فکر وي مدام ستا د خمارو سترګو. او د مینې یاره مرسلین لو د بې اوره سوځم، د مینې یاره مرسلین لو د بې اوره سوځم. چې جدا کېږم یو ګام ستا د خمارو سترګو. د مینې یاره مرسلین لو د بې اوره سوځم چې جدا کېږم یو ګام ستا د خمارو سترګو.